دې سره ریټ کوي ریټ خو 320 وي پینل پی کې یو 265 سو دی اے خو یو لک اویا کو 155000 دی فائنل دې سره خو ته به کو 15 بیا خیر ورکو 70000 اخیری خو غا خو نه دوی دې پسوي وي ولکه ریټ بابا کې خو غا سره السلام علیکم ناظرین زم علي حضرت بچا تاسو ګوري خبر سوشل ټي وي په لوسه باندې کې ولر دی په ورنه مت پوسنو کوم داغي ټلیفون نمبر هم تاسو سره شیر کوم تاسو ډیرو ملګرو دا وینا و چې تاسو په لوسه باندې ته لړ شي په لوسه باندې د صدر په خور صدر نه تقریبا 13-14 کیلومتر دا دلته ریټونه عموما خلک وایي چې خي داغي وجه دا خي چې دا کلیواله منډای دا یو خو فائدہ دا چې دلته کم سرویس او کوخري داغي فیس نشته چې کوم خلک سروي والی په نورو منډایو کې څوک 0 روپیا لري څوک 2000 روپیا اخلي او څوک 1500 اخلي خو دلته هغه شي نشته چې سروي واغستونه بس په مخزا نو موږ به تاسو ته د سرو ټول ریټونو به اخلو او تاسو سره به شیر کو که تاسو خپل څه سیټ اپ نو هغه هم موږ تر تاسو رابطه کولای شي اکثر خلک قرباني له سروي راولي ساتي او به خرسي نو که خپل فارم یې موږ سره رابطه کوي خبر سوشل ټي وي تاسو کوریج کوي نرازی زمونږ سره اوسه او د پلوسې منډې را چکر لګو خو زه ریکوست دا کوم چې تاسو د یوټیوب بل آیکن ضرور پرس کوئ چې تاسو ته تازه ویډیو غانې راځي اختر دې هر سړی غواړي چې داسې ویډیو غانې وګوري نرازی زمونږ سره اوسه دا مېجن په غاخ سورې واه اوسې وې ولا کې وې دا په غاخ دونه او دولا کې وې اخیری دولا کې کنا نه رایت بابا کې وې او نوم دې سره حضرت خان نمبر 0344-6-1-6-372 چرته یې ډیر را ورس کروڑ باندې پنام ډیر کی پنام ډیر کی دی ډیر را سرویل ته ساتي دا په غاخ سورې دوا کدا دوا دی او په سورې به خو یو لک اویا کو یو لک اویا زر روپې دی ډیمانډ 170000 روپې او فاینل فاینل 55 یو لک 55000 او فاینل 155000 با دا دی فاینل ریټ دی نو هم سره هلال او نمبر 0300-17-17-913 د سور څه قیمت کې؟ د 15 یو لک یو لک 15 135000 روپۍ دغه خیره د قربانۍ لپاره یو لک 15000 روپۍ د سور قیمت کې ولري تور د دې تور مې 1 لک 35 دي یو لک 15000 روپۍ تور مې غواړي د کې به سمره رات کې یار د کې به 15000 پار یو کې رات ته نو مې سره اجازه او نمبر 0310-95-45-860 صحیح شو ډیره چرته ده ډیره سوفیسن کافډ لري نه جگہ خونه نه کړه کچره او کچره غټ خو دی او غټ پره برابر دی وسوي وي یو لک 15 سلوی اخ بیا کو 1 لک 45000 وي او کچره یو لک 15 سلوی 1000 روپۍ نوم دې سره نوم می تارک او نمبر دا دغه مده موبایل نمبر 0311-95-11-289 صحیح شو قرباني مال راولي وا او جی راولو چته ډیره چته دا ډیره خو په ورس کرور باندې ماتره کې دی دوغه خيري د دې سره ډکوې د دې ریټ خو 320 وي ها او پینل پی کې یو 265 ها درې لک او شل زره وای او 2 لک او 15 په تبه باندې به ورکي او دا بل هم په درې لک او په شل باندې وای دغه هم په 2 لک او 15 په تبه باندې کېږي فاینل دوه اخیری او قربانې مال له نورم له سره شته ها دغه هم دی دا غي سره ته یو ریټ دی درې لک او شل زره وای او په 2 لک او 15 په تبانی بکیږي 3 لک 20000 د ډیمانډ کوي او 2 لک 65000 روپۍ فائنل رستا سنوم دي سلیم جی او نمبر هم سره 0214-81-38-205 ډیر هم چرته ده سپید څنګه بچ کور صحیح صحیح قربانه مال نه ولې او به څه کې به یو لک شل 1 لک 20000 روپۍ به کوي یو لک شل زره مونې ده او د قربانه لپاره راخه دوه خې نور سره کوم دی ایسه دا سور پوسوه یو دا وای دا یو لک اویا روپے دا سور خې چې دی 1 لک 70000 روپے دا دوغه خېره کې زیات دی دا هم دوه کچا دوه روپے او کچا دوه دی یو لک اویا زر روپے او دا برک دا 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 شپږ دا هغه شپږ دا پوسوره 1 لک 45000 روپے دا دغه وی 1 لک 45000 روپے او دا دې سور سوې یو لک 15000 روپۍ را دی وی دا ټول قربانې مال لري اس خوندر دا 1 لک 15000 روپۍ را دی وی تاسو نوم څه ویجن نما سعادت او نمبر 0315-015-2689 واه دوره او به دا یو لک سلویخ یو لک سلویخ زره ډیمانډ کوي 1 لک 40000 روپۍ واه باندې دوره قربانې لپاره او تاسو نوم څه دی نمبر عبد الله نمبر
0340 52 072 57. دوستانو یو ملګری دی د دې سارو کاروبار کوي. تاسو نوم دی؟ عمران. دا راته وایه تاسو غواړی منډی ته راځئ که نه؟ جی. ریټونو څه پوزیشن دی؟ سیم کار سره کمې دو یا ریټ بره روان دی ښکته نه؟ ها. او دا سوچ قربانی والی بیخی کټ کی ها بارم بره پانچ پانچ چھ چھ ہزار روپئے ساروے بره خیچ نہ وجہ سے اس کو مال ڈر رہو جی وہ گرانی دا کنه جی ہاں خلک نور جی سنگ گرانی دا غیا اثر په دی باندې ہاں شاباش زال لري پټول رحم کی خوشاله اوس خوشاله دا پغاخ سو دا پغاخ سو سالور دی جی باندې سالور دا سپندر دا او جی او مونے يم دا او جی او بیسه کی بیا فائنل فائنل 35 یو لاک 35 پنځه دیر زرا او جی او 1,35,000 روپے دی بیا کی او دی وی چې دا فائنل ریټ دی سنوم دی سان نصیب الله جی نمبر دی وای نمبر خو ساده ګان یی جی ساده او جی او موبایل نه ساده تا صحیح او جی او هغه دوری دوی بالکل خو دی سور سر ریټ کې سور لاک روپے یو لاک پورا پورا څه کمې بنا مس قسمت ها سمره کمې زر 2000 بتا دې زر 2000 بده کمې مونږ ویډیو جوړو مونږ چې څوک ووري چې بیا ستانه والی او دا تور چې دې سره ورته دغه لس کم لاک لس 10000 روپۍ دغه دا قرباني مال لته سنوم دی سبحان الدین استاد نمبر راته وایې ټلیفون 0343 90 24 44 دغه خیره نه غا خلای نه دی کوي اوسوي وي یو لا کوشل 120000 باندې وي او کچره لا کیره دی 120000 روپۍ تاسو سنوم دی نذیر الله نمبر 0314 9799502 دم په غخوانه دوره او ریټ څه کې 135 یو لاک 15 در زرا 135000 روپۍ صحیح شو کمې به کنه او جی کمو به څو پورې یار 25 پورې ور په 10000 په کې ریه تی 125000 روپۍ یو لاک 15000 روپۍ پورې ودار راځي نوم دې څه دی طلحه او نمبر یار ما سره کوم موبایل نشته دوه خیره او په سوې دا اخیری یو لاک لس زره باندې وای دوه خیر فائنل ریټ یو لاک لس زره 1,10,000 روپۍ نوم دې څه دی رضوان او نمبر 0318 9942 474 ستادم دوه خیر ها په سوې وای یو لاک 15,000 1,15,000 روپۍ دی ډیماند یو لاک 15,000 روپۍ نور سره شته نه نه څه دی نوم دې څه دی رمضان او نمبر 0310 9615 9076 دوه خیر ها جی ها په سوې وای دا خو مواخسته جی تاسو په یو لاک لس ماشاءالله مبارک شه مهرباني جی هغه څو لري هغه نه دی کړی کچل لا هاو په باندې نه غټ دی نه باندې نه غټ دی هغه نه دی او په سوې وي یو نیم لاک روپے یو نیم لاک صحیح ده نور سره شته نه نور را سره نشته خدا یو نیم لاک باندې وای او هغه خو نه لانه دی کړی خو دا باندې نه غټ دی ک تاسو ودون لا اخلي خیراتون لا صدقو لا اخلي نوم نسره خادم حسین او نمبر 0315 877 4070 دغه خبریات کې کنه او دا قرباني سروي لري دوغه خیره نر دی خیره او سبا یې کې دې 40 یو لاک 40000 روپۍ د ډیماند 1,40,000 روپۍ دا د غنی ماشين ولړل شور ډیر زیات کړي نو زم په زور لګیم یو لاک 40000 روپۍ د ډیماند کې اخیری بسې اخیری 25 یو لاک 25000 روپۍ 1,25,000 فائنل ریټ انوم نمبر راته وایې اکرام الله 0316 7290 207 چرته اوسېږي ریګي کې صحیح شو تاسو زه خنور مرشته کا نور مرشته ډیر د ملګری راغلي قرباني له سروي اخلي ډیر وګرځېدو تاسو نوم دی دینو مان او چرته راغلي مونږ سپین اور نه راغلي کا نو تاسو وکتل مارکیټ ریټ سره جی مونږ وکتو مونږ ویل ز قرباني له بسوالو نو چې اوس دا حل له نو پته چې اختر کې بیا سه خلی قیمتونه زیات دي ډیر زیات ډیر چا یو لک سروي وینورتا 130 و 140 درته وي تیر کالم تاسو ګرځیدلی وای تیر کالو سه کالې څه فرق ده یار جی 40-50000 روپے فرق یو سروي کې او جی په یو سروي کې جی تاسو مو شروع کوي خلکو لچې انتظار وکي کنا والی یار جی زه کوم چې اوس وخت لږه کنا چې بیا رستو خو نورم ګرانی ګرځانی کې نه تیر کال شارټ شي او جی شارټ شي و بالکل ونه خلک ورپسې درې ورځې ګرځیدنو صحیح شو حاضرین تاسو اوریدل کنا ملګری مشوره تاسو اوریدل نو بس که چا سره زی او پیسینو بس نارستی مکوې دا دوانه دوغه خيري د قرباني سروي یا سور پسورې سور 35000 135 یو لاک 15000 روپۍ 1,35,000 روپۍ دی او دوغه خيري دا دویم سپین پسورې 125 یو لاک 15000 1,25,000 روپۍ دا دویم
ریټون تاسو اور دل ناظرین تاسو نوم سره منو خو مشرف نمبر ټلیفون نمبر اسانش دا دوغه خیره او دوی وصوله یو لک لس وایو نیکا یو لک لس زر روپے وی دوغه خیره 1 لک 10000 روپے دی ډیمانډ حجی صاحب دکې رعایت پم کې ها جی ها او سمره رعایت پکې یا تقریبا شپږوزر روپے پکو جی شپږوزر رعایت پکشته ها جی حجی صاحب نوم دی سره مختار جی او نمبر دشته ټلیفون نه نه رپون نشته خیر پسو ورکه ڈیمانڈ او پنجا ویا بانے بے اور کئی 75000 اخری او پگا بانے دو دی دانور سروس تا استخاری دای خرچ کړل خیر سا ها نو سید تاسو خو اسیم د کاروبار کوي کنا ها جی تاسو نوم څه ایسی زما اقبال جی او نمبر څه دی 0314-90-93-594 ډیر چرته تاسو د پټوار پایان ناظرین تاسو کتل مونږه د سخو او د سخیانو ریټونه تاسو خو خپل اوسې منډه کې نن کم ریټونه چلیږي پرونه تاسو ته مونږه د سربن ریټونه خولیو نن د پلوسې د خیبر سوشل ټي وی دا اعزاز دی چې مونږ تاسو ته روزانه تازه ویډیو درکو د هر منډه نوی ویډیو د سارو د قربانۍ او کنور چرګانی او کمرغی دا غیر تاسو ته ویډیوګانې کو او خیوا تاسو ته هم زمونږ یو ریکوست چې تاسو زمونږه خیبر سوشل ټي وی سبسکرایب کړئ په یوټیوب باندې او په فیسبوک باندې فالو کړئ او بیل آیکن پریس کوئ چې تاسو ته تازه ویډیو راځي زمونږ به ان شاء الله تاسو سره دا رابطه مضبوطیږي نور هم خپل کس سیټ اپ تاسو زمونږ سره رابطه کوئ او زمونږ ته خپل رائے هم راکوئ خپل فیډ بیک راکوئ خاص کر هغه وروڼه چې په بهر ملکونو کې دي او خپل کول میلا خپل خلکو له هغې سره قربانۍ انتظام کوي ساروی اخلي نو هغې ته زموږ خواست چې دا په مذهبي جذبه باندې شیر کوي لایک کوي نن ورځ علي حضرت بادشاه د پلوسې منډې نه ستاسو نه اجازت غواړي د لوی الله په مانا